السلام علیکم ملګرو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ یو واقعہ بیان کړی دا چې په یو ځنګل کې یو انسان پسې شیر لګی دریو هغه انسان د ځان بچکولو دپاره ډېرې زیاتې منډې ووهلې خو د ځان د بچ کولو څه ذریعه ورته ملاو نه شوه اخره یو ځای کې هغه یو کوې ولیدلو هغه کوې په غاړه یو رسۍ پرته وه هغه دا رسۍ راواخیسته او د رسۍ په ذریعه کوې ته لاندې ورکوز شو او په منځ کې وړاندې شو یعنی کې نه ډېر بره و او نه ډېر لاندې و په منځ کې و هغه شیر راغی او د کوې بره په سر باندې ورته ودرېدو د انسان چې لاندې وکتلو نو لاندې د کوې په غېغ کې یو ډېر لوی غټ اژدها پروت و یعنې کې یو مار پکې پروت و انسان چې کله هغه کوړېدلو نو هغه نور هم خوفزده شو نور هم وېرېدو او بیا چې کله بره وکتلو نو سر د پاسه یې یو سوری یعنې کې هول ولیدلو په هغه کې دوه منګکان و یعنې کې ریډس یو تور او یو سپین هغوی په خپلو غاښونو باندې دا رسۍ کټ کولو شروع کړلو هغې انسان چې کله دا وکتلو نو هغه انتهایي خوف زده ډېر زیات حیران او پریشان شو ځکه چې بره ورته شیر ولاړ دی لاندې ورته اژدها او یو طرف ته دوه منګکان چې دا رسۍ یې خوړلو شروع کړی وو او چې بیا یې کله یو سړی ته وکتلو نو خوا کې ورسره یو بوټی ولیدلو او په هغه بوټی کې شات و یعنې کې هنی چونکې دی انتهایي وږی شوی و نو هغه شات نه یې مچۍ لرې کړلې او هغه یې خوړلو شروع کړلو او دې شات دومره خوند او مزه ورکړله چې دې نه هغه بره شیر هم هېر شو لاندې ورنه اژدها هم هېر شو او دا منګکان چې دا رسۍ یې خوړله هغه هم ته هېر شو ته به صرف دې شات نه خوند اخیستل شروع کړل تنه دا هېر شلو چې اوس په لږ ساعت پس دا رسۍ وشلېږي دا به پرې شي او زه به لاندې دې مرګ خولې ته ورشمه نو ملګرو د دې کہانی په درو باندې امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ موږ ته دا پیغام راکوي چې زموږ زندگی هم د دې انسان په شان ده دی وایي چې دا شیر چې کوم انسان پسې لګېدلی و دا مرګ دی چې موږ ټولو پسې لګېدلی دی لاندې کوم اژدها چې پروت و دا د قبر زندگی ده چې هر یو انسان به خامخا ورځي دا رسۍ زموږ زندگی ده او دا دوه منګکان دا دوه ریډس چې دا رسۍ خوړله دا شپه او ورځ دي او دا شپه او ورځ زموږ د زندگی رسۍ کټ کوي او دا شات زموږ د زندگی خواهشات خوندونه او مزې دي موږ د زندگی خواهشاتو مزو او خوندو کې دومره مبتلا یو دومره مصروفه یو چې موږ هغه مرګ هم هېر کړی دی د قبر زندگی مې رکړی ده او دا شپه او ورځ مې رکړی دی جی ملګرو دا امام غزالی رحمت الله علیه چې موږ ته یو پیغام یو میسج راکړو د تا ته ټول د خوندو د مزو نه نه منې کومه خو دومره خوا درته کومه چې هر یو څیز په خپل حد په خپل لیمټ کې کوئ خوندونه او مزې هم اخلئ خو خپل رب او خپل دین هم مه هېروئ د رب العالمین ستاسو ټولو دپاره د خوشحالو طلبګار یم د خپل ځان خیال ساتئ او ما هم دعا کوم